سلامونه او نیک هیلی درانه افغانانو خدای دې وکړي روغ جوړ اوسئ. زما نوم سید تمیم بادام دی او زه اوس فرانسه کې اوسېږم. د دې چینل له طریقه غواړم تاسو سره د دې ژوند په اړه معلومات شریک کړم، همچنان دا چې موږ تاسو بهر میشتې د افغانستان لپاره څه کار کولی شو، او دریم دا د تعلیم په برخه کې څنګه کار کولی شو، اقتصاد لپاره کوم کار کولی شو، او همچنان د دې لپاره چې رضاکاري افغانستان کې دود شي. نو د دې ټولو موضوعاتو په اړه به د دې چینل له طریقه تاسو سره به په اړیکه کې یم. نو که د دې چینل موضوعات تاسو ته جالب وي او ستاسو د خوښې وړ وي، نو خپلو ملګرو دوستانو سره یې شریک کړئ، او خپله هم مهرباني وکړئ لایک او سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.